بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. په مردان کې د گجو خان په نوم باندې یو ډیر لوی بازار دی, او چرته چې د شاپنګ او د ګارمنټس هر قسم سامان ملاویږي. خو د بدقسمتۍ نه زموږ په مردان کې تقریبا 95% خلکو ته اوس همدا پته نشته چې گجو خان څوک او د ده د پښتنو په تاریخ کې څه کردار و. د بدقسمتۍ نه او د پښتنو د نوي نسل د بې حسۍ د وجې نن مونږ گجو خان بابا نه پیژنو. کم چې په پهل ازل باندې په تاریخ کې د پښتنو د پاره یو ځان له ملک او ځان له ریاست د پښتونخوا په نوم باندې جوړ کړی و, هغه د پښتونخوا بانی دی. دا یو عظیم جرنیل او یو ډیر لوی پښتون حکمران و, او 1500 کاله پورې دی د سوابې په گجوانو ډیرې کې د شاه منصور په مقبره کې د ده ورانو جوړ قبر پروت و. او چاته هم دا پته نه وه چې په دې کې د خپل دور یو عظیم شخصیت او پښتون جرنیل په دې قبر کې دفن دی. خو د عوامي نیشنل پارټۍ مشر او سابقه وزیر او ډیر خوب او درون شخصیت امیر حیدر خان هوتی صاحب بیا د هغه په مزار باندې کار وکړ او یو ډیره ښکلې مقبره پرې جوړه کړه. او خاص کر عبدالولی خان یونیورسټۍ ته دا یو ټاسک ورکو چې تاسو د گجو خان بابا په زندګۍ باندې کار وکړي. نو په دغه وجه بیا د عبدالولی خان یونیورسټۍ مردان د طرفه د گجو خان بابا په نوم باندې یو ډیر زبردست او معلوماتي کتاب راغی. د هغې نه پس خلکو ته پته ولګیا چې گجو خان بابا څوک و, د هغه په تاریخ کې څه کردار و. نو په دې ویډیو کې به انشاءالله مونږ د گجو خان بابا په زندګۍ او په حالاتو د هغه په خدماتو او خاص کر د پښتنو دپاره چې هغوی څه کړي په هغې به انشاءالله تفصیلي خبرې کوو. گجو خان بابا په 1490 کې د کابل ښار کې د هندوستان د بادشاه شینشاه سکندر لودی په دور کې د هغه د مشیر ملک بهزاد خان د زوی ملک قرا خان کره پیدا شوی. او په دغه کال باندې د مغل فوج چې کومو هغوی د پښتنو سره د زړې دشمنۍ څنګه چې به هغوی کول د پښتنو یو ډیر لوی قتل عام وکړو په دغه کال کې, او ډیر پښتانه شهیدان کړو. نو په دغه وجه باندې په دغه کال کې چې گجو خان بابا پوره د یو کال دغه شان د مودې و, دوی د احمد خان ملک احمد خان په قیادت کې کم چې د یوسفزو مشر و, د هغه په قیادت کې دوی د یوسفزی قبیلې سره د کابل نه هجرت وکړو او دوابې ته رالو. دغه ټایم کې گجو خان بابا د مور په غېږ کې و, او چاته هم دا پته نه وه چې دا هغه ماشوم دی کم چې به یو ورځ نه صرف د خپلو شهیدانو بدلالي بلکې د پښتون قام دپاره به یو ځان له ریاست د پښتونخوا په نوم باندې جوړی. گجو خان بابا بچپن څه په داسې قسم و چې هغه د ورکوټوالي نه د مغل بادشاهانو د پښتنو سره چې کوم ظلم و ستم و هغه په خپلو سترګو لیدلی و. نو په دې وجه هغه د بچپن نه جنګي فنون چې کوم مارشل آرټس یا چې کوم د جنگ په میدان کې کارآمد کوم فنون و, تلواربازی, نیزه بازی, ګوړ سواری دغه یې زده کړ. او په بچپن کې هغه خلکو ته ښکارېدو چې دا به یو ډیر نر او بهادر ځوان جوړیږي. په 1515 کې د سوات په مشهور جنگ کې چې په هغه ټایم کې گجو خان بابا یو ینګ ځوان و, په دغه جنگ کې گجو خان بابا ډیره نره او خپل شجاعت او جوان مردی ښکاره کړه, او د یو مکمل جرنیل جوړېدو په لار باندې روان شو. په 1520 کې د کاټلنګ چې کوم مشهور جنگ شوی و په هغې کې د یوسفزیو د قبیلې مشري گجو خان بابا وکړه, او جنگ یې نه صرف دا چې جنگ یې وګټو بلکې د پښتونخوا په نوم باندې په دې جنگ کې هغوی د پښتنو دپاره یو ځان له ریاست جوړ کړو. په 1530 کې
د یوسفزی قبیله مشر ملک احمد خان د وفات نه پس گجو خان بابا د پښتونستان یعنی د پښتونخوا مشر حکمران جوړ کړی شو او د خپل مشرۍ او د قائدانه صلاحیتونو او د خپل ایمانداری او د غیرت په وجه باندې ده د پښتونخوا سرحدونه د ننګرهار نواله د جهلم پورې ورسول او د پښتنو ټولو قبیلو په مشترکه توګه باندې خان گجو خپل مشر حکمران وټاکو. په 1540 پورې د پښتونخوا سرحدونو چې کومو دا د پنجاب او د پینډې پورې ورسېدل او د پنجاب ډېرې علاقې گجو خان بابا په پښتونخوا کې شاملې کړې. په 1550 کې د مغل بادشاهانو زیر سلطنت چې کوم قوم و غوریاخیل هغوی سره په پېښور کې په جنګي تپور کې گجو خان بابا یو ډېر لوی جنګ وکړو او هغوی لی شکست ورکو او په دغه جنګ کې د هغوی چې کوم سلطان غیاث الدین و هغه لی هم د منګلاو په ریاست کې 1552 کې هغه لی هم شکست ورکو. نو د دې سره د پښتونخوا علاقې چې کومې وې د هغې سرحدونه نور هم مخکې لاړل او پښتونخوا یو ډېر منظم او ډېر لوی ریاست جوړ شو. په دغه کال 1552 کې د ګوګل ریاست باندې گجو خان بابا حمله وکړه او د هغوی حکمران چې کوم سردار ادم خان هغه نه صرف دا چې اطاعت یې قبول کړو بلکې د جنګ تاوان یې هم په ځان ومنو او په دې وجه گجو خان بابا هغه معاف کړو. د دې جنګ نه پس د پښتونخوا سرحدونه چې کومو دا د جهلمو پورې ورسېدل. په 1553 کې مغل حکمران همایون په پټه باندې د کابل د طرفه په پېښور باندې حمله وکړه او گجو خان بابا د هغه د مقابلې لپاره د 2,500 پوځ سره پېښور ته ورسېدو او د هغوی مقابله وکړه. یو ډېر خوفناک جنګ نه پس مغل پوځ له ډېره لویه ماتې ورکړه او مغل جرنیل چې کومو سکندر ازبک هغې په دې مجبوره شو چې هغه په کله بلا حصار کې پناه واخلي. همایون چې کله دا وکتل چې د هغه پوځ جنګ وبیلو او د هغه جرنیل چې کومو هغه پناه اخیستې ده نو هغه په کار خوده و چې هغه د خپل جرنیل او د خپل فوج د مدد لپاره پېښور ته راغلی و. خو هغه چې کله دا حالات وکتل نو هغه په تیښته باندې کابل ته واپس لاړو او خپل جرنیل او خپل پوځ چې کومو هغې د گجو خان په رحم و کرم باندې پرېښودل. گجو خان بابا د همایون جرنیل سکندر ازبک د جنګي تاوانه دا کولو نه پس ښه په حفاظت سره هندوستان ته واپس ولېږو. گجو خان بابا یو ډېر لوی شخصیت و. هغه یو مکمل پوځي جرنیل و او یو ډېر لوی حکمران و. د هغه په حکومت په دور کې پښتونستان ډېره ترقي کړې وه. هغه نه صرف دا چې جرنیلي سړکونه جوړ کړي وو مین روډونه او د زراعت لپاره د زمینداري لپاره هغه مصنوعي ډیمونه جوړ کړي وو نهرونه جوړ کړي او د کاروبار لپاره هغه بازارونه او ورسره کاروباري منډې جوړې کړې وې او د غریبانو د مدد لپاره او د هغوی د زندگی تیرول لپاره هغه باقاعده بیت المال جوړ کړی وي او په پیل ازل باندې گجو خان بابا پښتنو له منظم پوج ورکو د کمو تعداد چې 2,500,000 سپایان. گجو خان بابا اسلحه خانه هم جوړ کړی وي په کم کې چې دا هغه پوج باقاعده خپلې وسلې جوړولې او 15 کاله هغه یو شاندار حکومت کړو. دا عظیم شخصیت او ډېر لوی جرنیل او د پښتونخوا بانی د 74 یعنی 74 کالو په عمر کې 1565 کې په سوابه کې د دې دنیا نه رخصت وکړو او د 1500 کاله پورې هغه دا لوی شخصیت چې کومو
دا د ګجوانو ډېرې د شاه منصور په مقبره کې د یو ورانو نړېدلي قبر کې د پښتونخوا د پښتنو د بې حسۍ ښکارو او چاته هم دا پتن و چې دلته یو ډېر لوی شخصیت دفن دی. دوستانو امید کوم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي، ویډیو لایک کړئ او دوستانو سره شیئر کړئ، او دې نه مخکې به تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ، چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره بیل آیکن باندې ضرور کلک کړئ چې زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم باندې ملاوېږي. ډیره ډیره شکریہ.